تیروی خو ژوندون ځان د پاره هر څوک تیروی خو ژوندون ځان د پاره هر څوک ژوند دغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي دنیا امن غواړي دنیا امن غواړي زما د خیال د امن کلی سپدارنګ دی سیر نشتا دروازې د کورونو نشتا دلته به څه مینه خوره شي نفرتونه ورک شي جنگ د بارودو شتا خو جنگ د نظرونو نشتا نفسونه شل غالب دید دے غم جڑے گم نفسونه شل غالب دید دے غم جڑے گم بیکار بے تعلیم رات پات خپل اولاد شو افغان غریب برباد شو دے غم جڑے گم نفسونه شل غالب د دنیا د ټولو امن خوښونکو ترقی پسند خلکو د یویشتمې صدۍ په هکله دا توقعات و چې دا به د امن او انسانیت صدی وي په دې کې به انسان او درنده ډېر واضح فرق لري خو د بدقسمتۍ نه د یویشتمې صدۍ ابتدا د وحشت بربریت جنگ او فساد نه وشوه او ټول نقصان د مسلمانو پښتون شو نن زموږ نه وخت دا تقاضا کوي چې خپل ځان وپېژنو خپل ژوند د اسلامي تعلیماتو تابع کړو په خپله خاوره امن راولو خو دار سباله کیږي چې بحیثیت مسلمان او بقوم پښتون ټول یو موټی شو یو وجود شو یو اتحاد شو او یو اتفاق شو وی مونږ ترې ډیوو ته د جونګړو رڼاګانې غوښتې هغوی زمونږ د پاکو وینو نه جاګیر جوړو زما قلم زما په ګوتو کې ټوټې ټوټې شو ځکه چې ما پې د دې خپل وطن تقدیر جوړو خیالونه مختلف شد نومونه مخالف شد و خیالونه مختلف شد دیکور بغض و وسط مونگ لره نده مناسب نفسونه شل غالب دید ده غم جده گم هر صبح گتر دزان پری وطن بسوک وطن پری ده قومی ند زرونو نا به هشوه خپوی گم لده غم جده گم لده غم جده گم نفسونه شل غالب گرانو مینوالو د سواد دیر او بونیر هغه زمونږ رونه خویندې میندې او ماشومان چې د خپلو کورونو نه بې کوره شوي دي راځئ چې دوی له په خپلو ښارونو او په خپلو زړونو کې ځای ورکو او دوی سره پوره پوره مرسته وکړو همدې سره مونږ تاسو نه اجازت غواړو د الله پامان.